السلام علیکم ګران کتونکو، نن راځو د خیر سره یو امپلای اټینډنس شیټ درته جوړوم، درته ډیزاینوم یې. وینوډ به ته به راسو خلاص به یې کړو. نو د خیر سره کلیک مې پر وکړئ. اول د وار به پیج لیاوټ ته به راسو اور دا به پر زیرو باندې ودرو. دا پی ټي سی به موږ پر زیرو ودرو. سایز ته به راسو. په سایز کې به A4 اور د هغه رقم مارجن ته نارمل اور لینډسکیپ اور د هغه رقم ویو ته به راسو. په ویو کې پیج وت وایډ موږ ته داسې په ګروپ باندې راښکاره کړي. دا پیج ویني داسې. اوس راځو د خیر سره ډیزاین ته. پیج ته به کلر ورکو. پیج ته به د کلر د ورکولو لپاره ډیزاین ته به راسي اور پیج ته به راسي او دلته به ډیزاین سلیکټ کړئ. اوس به راسو د خیر دلته به ولیکو امپلایي attendance sheet. انټر به کو. بیا به راسو دلته به ولیکو امپلایي نیم. امپلایي نیم اور دغه رقم به د سپیس نشان یې ور وواس. بیا به د شفت په بټن سره انډرسکور ووهئ. څه انډرسکور چې مو ووایي بیا به دلته ولیکو. بیا به یو وار ټی بټن وواس. ټی بټن چې مو ووایه دغه مابعده به دلته ولیکو ډیپارټمنټ چې مو ولیکئ. بیا به دغه رقم سپیس بیا د شفت بټن انډرسکور بیا یو وار د ټیپ بټن بیا به دلته ولیکو پوزیشن او دغه رقم یو وار سپیس بیا د شفت بټن انډرسکور بیا به انټر وو. بیا به راسو د خیر سره دلته به ولیکو ایډرس سپیس بیا به د شفت بټن ونیسئ انډرسکور اور دغه رقم به بیا دلته ورکو فون نمبر. یو وار د ټی بټن وواس. فون نمبر شفت بټن انډرسکور بیا به انټر وواس. اوس راځو د خیر سره دلته به یو ټیبل ډیزاین کو. انسرټ ته به راسو. ټیبل ته به راسو. ټیبل به څو انسرټ کو 32 by 13 ټیبل به ډیزاین کو. دلته به ولیکو ډیټ او دغه رقم دلته به راسو جنوري اور دا ګوره څنګه زه فبروري ولیکم هلته به ماته دغه نشان ښکاره کړي. ګوره انټر نشان ښکاره کړي. فبروري انټر فلیش دا څنګه انټر ووایه ګوره هغه د منت دغه به دې ولیکي مارچ اور دغه رقم اپریل اور مئی جون جولائی اگست اور دغه رقم ورچ دا څنګه زه
टी ولیکم انټر سپټمبر ګوره اکتوبر ګوره رقم نومبر और दिसंबर انت بقولك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 24 25 26 27 28 29 30 and 31 اوس براسو د خیر سره دته به ډیزاین ورکم کلر به ورکم شیډو به دلته اپلای کوم دلته به شیډو اپلای کوم هوم ته به راسو په هوم کې به شیډو ته راسو دته به شیډو اپلای کوم اور د کلر چې دی د هغه به وایټ کول और पास पर दे बाज बहुम शेडो अप्लाई को शेडो बा लाइट और दा रकम दा तारीख बाज बहुम वाइट शेडो अप्लाई और एम्प्लॉई शीट तबरा सो दा एम्प्लॉई शीट बाज बा शेडो अप्लाई को दा बा सेंट्रल तरावलु और शेडो बा पर अप्लाई को शेडो पर अप्लाई करा कलर भी और वाइट को और 28 ಬೇಕು ಬೋಲ್ಡ್ ಬೇಕು और दगा रकम और जे स्पेसिंग इट्स कम दे दा एम्प्लॉई और जे स्पेसिंग बसंग मुस्तास हो जाता हूं राबसो دا چې موږ څنګه سلیکټ کړی بیا به راسو د خیر سره سپیسینګ وګوره دلته هم موږ ته سپیسینګ ورزیاتولی شو او دوسره پیج لیاوټ ته به راسو په پیج لیاوټ کې به دا بیفور وینې دا ورځې باندې به داسې کلیک وکړو ګوره دا سپیس مې څه ورزیات او دغه رقم د ټیبل سپیس به مې څه ورزیات टेबल स्पेस टेबल पर सेलेक्ट को लेआउट तक बरासो लेआउट की बात बरा दाइस वैसा स्पेसिंग और ज़्यादा की उस बदा खैर सर रासो वतगत ورته مستاسي یو شیټس امپلویمنت شیټس وس غواړم چې پر دې باندې بارډر باندې یو سیډو باندې بارډر اپلای کوم بارډر ته اپلای کوم د لپاره څنګه دلته دوه واره کلیک وکړئ بیا براسو ډیزاین ته په ډیزاین کې به بیا بارډر ته راسو پیج بارډر ته چرالو پیج بارډر باندې بدلته ډیزاین ورکو ډیزاین ته براسو دلته به یو ډیزاین سلیکټ کوم تاسو خوښ وي هغه ډیزاین هغه پر اپلای کو مختلف ډیزاینونه ګوره دا یو ډیزاین دی دا پر اپلای اور دا د سیډو هغه بجنیس ته کو صرف لاندې او لوړ دی اپلای سي اوکے به کو څنګه به اوکے کړه ګوره نو تاسو ډیزاین اپلای سو اوس د دې د هیډرز د لرکول د فاره د بیرته شیټ ته تل د فاره دلته دوه واره کلیک وکړئ تاسو کولی شئ چې ولاړ شئ جنوب وځئ د دې څخه ګوره دا زموږ ستاسو یو شیټ څو نن اپلای شو ګوره په کنټرول پی سره
کنټرول پی کوم وخت موږ تاسې وو موږ تاسو ته شیټ راښکاره کوي ګوره چې دا ستاسو شیټ شو د امپلایي اټینډنس شیټس نو دا د نن سبق د یو امپلایي اټینډنس شیټ په باره کې خدای دې وکړي چې د خوښ وړ مې ګرځېدلی وي نو که چیرې تاسې نوي یاست زما په چینل باندې زما چینل د سره سبسکرایب کړي او لایک یې کړي کمنټ لازمي